کومه واقعیا شوې ده په باجاوړ کې زمونږ مرګره زمونږ رور کینډیډیټ وو هغه مزمت کوو په جمع باندې وته دوام وکړي جی یا الله ته ولا جن دوست دې شهادت کوم زه د موقع مناسبت سره به خبرې کوو د الیکشن دی جی نن کینډیډیټ نمبر پیدا شو هر سړی تپوسم شروع شو هر سړی سره هر در باندې هر سړی ولاړ دی الله دې عزت وکړي چې اوس لکه دونه څوک شته چې یاره د مشرۍ پټکې په سر کول غواړي او خدمت ته راووتل جذبه نیکی دي د ټولو هر سړی چې روزي خوندي او جذبه باندې روزي صرف او صرف زه دغه مرګرو سره مخاطب یم چې کوم دغه دروتی دي د سیاست ته جي هغوی یو لای عمل جوړ کړی ځان دپاره او غواړي دا چې خدمت وکړي نو صرف دغه خبرې مې په زړه وې چې یاره دا خدمت چې دی دا خدمت چې دی دا بغیر دغه نم کیدی شي چې موږ کوم سیستم روان کړی دی چې یاره په سټیج ودرېږو په مایک مخامخ شي نو یو پسې سپکا بل پسې سپکا دا بغیر د دې نه هم کیدی شي او که زه یو کس پسې سپکه ووایم نو زه پې سپک ښکارم نو زه همدغه خبرې بار بار کومه چې یار دا ماحول په کار نه ده چې ګنده شي الحمدلله ټول خاندانی خلک عزتمن خلک قدرمن خلک ولاړ دي مونږه ته دا تمه نه وه چې دا دې کوم روش کومه لاره اختیار کړه نه ته دا عوام نه دا قوم نه دا مشران نه دا کشران ته دا تمه کوله چې دی یو په سټیج ودرېږي او دی به دا خبرې یو بل پسې کوي چې څوک هم دي جي مونږه ته تمه د درنوالي کوله او اوس هم ته کوو زه همدغه تبه کومه چې یاره دا ماحول چې کوم دوی ګنده کولو کوشش کوي په کار نه ده چې دا دغه کې سبا هر ځای کې یو بل سره سترګې لګي مړي ژوندي کې او دې کې یو غټه خبره بله وي چې دې کې چې دا زمونږ سیاسي مرګري چې کوم دي ورکران چې دي هغې کې انتشار جوړېږي زه دلته ودرېږم الله مه کچا پسې بل مرګري خپل رور خپل کلیوال خپل خپلوانو پسې سپکه ویم په دوی ذهن زه تیاروما انتشار ته ځکه چې ما ته کوم دلته ناستي خو ما غور سره اوري هغې ذهن تیارېږي چې یار دا فلانکي خراب سړی دی دا دسې دی دا دسې دی هغې ذهن کې زه یو ګند ورچوم په کار نه ده چې مونږ دغه شی وکړو چې یاره بل سپکه ووایو خپله درانه ووایو بار بار دا خبره کوم یو هم پکې سپک نشته ښه درانه خلک دي ټول ماشاءالله ټول ښه درانه پښتانه عزتمن خانداني خلک دي زه راغلی یم خپل یو منشور هم دی جی هغه منشور باندې به خبرې کوو کلیوالۍ خبرې بیلی دي سیاست خبرې بیلی دي زمونږ سیاسي منشور صرف او صرف شروع کیږي د خدمت نه چې کله الیکشن نوم هم نو الحمدلله زه په فخر سره وایم چې دې عوامو کې هم زه ولاړم زه فخر سره دا وایم چې زه عوامي یمه زه عوامو په منځ کې ولاړ یم که هر سخت او نرمه کې ولایم خو زه ورسره ولاړ یم او تر راتلونکي وخت کې به هم ولاړ یم دا زمونږ ښایست دی او هر انسان الله یو کار له پیدا کړي دا څه عیب نه دی چې یو سړی عوامي نه دی دا هېڅ عیب نه دی خو یو الله یو څیز له نه دی پیدا کړی نو نه دی اوس په زور ځان عوامي ده دغه کول نو هغه شته کارونه هم ته خراب شي مونږ راتلونکي مونږ سره پروګرام دی مونږ مخکې منډې والی دي بیا به یم وو او زه اوس نه خبره نه کوم زه خپل پلار نه نیکه د قرنیکه او د هغه پلار الحمدلله زه چې هلته ولاړ یم زه دا فخر سره ویلی شم چې زما د پیړو نه دا دغه روان دی چې الحمدلله مونږ خدمت کړی دی د دې قوم او زه وایم ګینې زه ړومبې یم
چې سیاست تر وتم د خپل نیکه خاندان کې جی دما چې د نیکو د قرنی کې د غنی خان بابا نه راواله تر اوسه پورې امیر محمد خان بابا نه راواله نو مکرم خان بابا یو پکې او یو پکې دادې اوس داسې حال کم پکې چې قسم درته خورم چې سو نو مونږه که خدمت کړې دی یا زما مشرانو کړې دی نو هغه اس لالچ هم نو ځکه نن الیکشن ته م ولاړ یم نو دا یقین ساتی چې انشاءالله صرف او صرف خدمت به کېږي بل ایس به هم نه کېږي ایمان هم دی چې دا تحصیل شبقدر چې څونه علاقه ده که هغه 25 دیهات دی که هغه مټه ده دوابه ده چې څونه علاقه ده تحصیل شبقدر د هغې ترقي ده د هغې پرمختګ دی د هغې مسایل دي زمونږ مقابله چې دا هغه نه پارټیانو سره ده نه کینډیډیټو سره ده زمونږ مقابله مسایلو سره ده تحصیل شبقدر مسایل دي هغه په هر صورت حل کول دي جی مخکې چې کله مشرانو د سیستم کې نو دا حالات داسې نو جی چې کله نه هغه مشران لږ سایډ ته شوي دي نو دا حالات تاسو کتلی شئ چې دا کم حل دی تاسو د لارو کوڅو ته وګورئ جی تعلیم معیار ته وګورئ تعلیم څه شی شو سکولونو ته وګورئ روزګار ته وګورئ جی دا خوا کې درسره دا مربلو کارخانې دي که تاسو ته یاد کال دوه مخکې دي دې پسې زور لګېدلی و چې ده اوچتی دا لرې کوي هر ځای کې کوشش دا دی چې تحصیل شبقدر محرومه پاتې شي هر سړی ترې راخکل کوي دا ووټ ډېر عجیبه شیز دی دا تاسو خپل اختیار بل له ورکوئ د راتلونکي وخت دا ډېر قیمتي شیز دی جی ووټ د هر چا خپل ضمیر دی خپل سوچ دی دا نه خرڅېږي نه په لارو کوڅو ده دا یو ذهنیت دی یو سوچ دی چې یار زه به دا وکړم دا میدله وکړل زه صرف دا تپوس کوم چې دا نن لارې کوسی کېږي نو دا نن نه کال مخکې ولې نه کېدی دوه کاله مخکې ولې نه کېدی نن چې ټرانسفارمرې جوړېږي دا نن نه کال مخکې ولې نه جوړې دی دوه کاله مخکې ولې نه جوړې دی زما ته دا غلط ښکاري طریقې وي جی د خرڅم څوک یې په یو طریقه اخلي څوک یې په بل طریقه اخلي ایمان خرسیږي څوک پر ټرانسفارمر باندې اخلي صرف دا تپوس کوم چې دا دې خلکو مجبوری ده د مجبورۍ نه فایده مه اخلئ د هغې ضرورت شو د ټرانسفارمر د هغې ضرورت شو لاره د هغې ضرورت شو یو بل لسل روپۍ نو کم از کم خندا ورپسې مه کوئ سپکه ورته مه ګورئ صرف په دې باندې ولا ته دا اوس دا ټرانسفارمر هم کې دا لار هم کېږي دا هر څه کېږي صرف په دې باندې چې یار دې به مالا ووټ راکړي دا خندا ده جی دا ضمیر پورې خندا ده د انسان غیرت پورې خندا ده او عزت پورې خندا ده هر سړی دې سوچ وکړي جی چې یاره دا دی چې کوم کردار کوي دا څوک هم کوي آیا دی سره دا سرسترګې نه وي دی کلی کې دا نو سیدل دی دا لار دا مسائل نه کتل دی ته خلک نه دی ورغلی چې مونږ دا شی جوړ کا مونږ له لار جوړه کا دی ته دا پته نه وه مخکې دی ودو که نه د دوی انسانیت اوس را پاسېدو اوس یې وکتل چې یا دلته خو غریبانان هم شته د دې لارې کوسې هم جوړول غواړي د دې ټرانسفارمر هم خرابې دي زه دا وایم جی چې یا خو ضرورتمند شو خو زه ولې لکه زه ما کې خو پویه شته که نه ما له خدای توفیق راکړی نو زه ورپسې ولې خندا وکړم جی خبرې را لنډو جی زمونږ منشور صرف او صرف د خدمت دی جی خدمت منشور د شروع شوی د خدمت نه دی ختم شوی دی زمونږ تحصیل شبقدر مسایل دي مونږ سره الحمدلله پلان شته پروګرام شته د بجلی په مت کې کوشش هم دا دی چې بجلی هم ټیک کړو
کوشش هم دا دی چې هر کوسه هر کور ته ګیس ورسی. څونه نور مسائل دي که هغه سپتالونه وګورئ جی، سپتال شته ښه ښایسته ماشاءالله ښه ښایسته بلډنګ دی، خو دوایي پکې نشته جی. ډاکټر چې کوم دی نو هغه مسې برای نام دی. تاسو وګورئ سکولونه ښه ښایسته بلډنګونه دي، خو سبق هغه شانتې نه دی چې کوم پکار دی. ولې زما بچی او د بل سړي بچی کې پرایویټ سکول بچی کې چې کوم ځای کې هلته سبق وي هغې کې فرق ولې شو؟ یو شعور دی جی، زمونږ یو غږ دی، یو پیغام دی، هم راوړی دی، پښتو ده، په خپل کلي په خپل راتلونکي نسل باندې پښتو کې غیرت وکې. انشاءالله را پاسه، او که نن هم را پانسی دی نو بیا به دی تیارو کې او دغه جهالت او دی دغه کې به مونږه او وخت تیریږي. نو زه راته وایم چې متفق شه، را پاسه، خپل ځان وپېژنې، قومي وطن پارټي انشاءالله دا چې څونه مسایل دي دا به هم په دې پلیټفارم باندې انشاءالله حل کوو. ډېره مننه جی.